د شهدا مالینو چار وزارت د هیواد څخه باندې 100 زره سب شوی شهیدان وارثین او معلولینو ته د روان مریض کال د لومړی شپږو میاشتو تنخواه ورکوي. مسولین وای د غلړی پیل کړی او په نږدې وخت کې به د ټولو شهیدان او معلولینو ته د بانک لارې خپل امتیازات وسپاري او د دوی اکاونټونو ته به ویلېږي. قریب تاسو به واورئ چې موږ د افغانستان ټولو معلولینو، ټولو یتیمانو، ټولو کونډیانو ته د شپږو میاشتو یعنی د حمل، ثور، جوزا، سرطان، اسد سمبولي د دې شپږ میاشتو مساعده بولي، مهانه بولي، معاش بولي، تنخواه بولي، دا به ان شاء الله ټولو ته رسیږي. شهدا او معلولینو چار وزارت مسؤلین وای د نوي میکانیزم په اساس د ټولو خیالي معلولینو معاشونه بند کړي دي او ژمنه چې د تیر اوسني حکومت د ټولو شهیدانو وارثینو او معلولینو حقونه او معاشات ورکړي. منګ په دې خپل نظام کې امارت اسلامي کې الحمدلله نه دا فرق کوو او نم ورته اراده ستا او نم کړی ده. منګ ټول یتیمانو ته، ټول معلولینو ته، ټول کونډو ته غواړو چې د میاشتې د امارت اسلامي سره د دې اقتصادي مشکلاتو دوی ته منګ یو څه ناڅه شی ورسو چې د دې د ژوند هغه ضروریات اولیه یا د بعضې کورنۍ مکمل او مشکلات ان شاء الله هغه به ورسره حل سي. مسؤلین وای د معلولینو او شهداو د ستونزو د خلاصېدګي په موخه یې ولایتي امیرتونه په ریاستونو تبدیل کړي دي او هڅه یې دا ده چې د معلولینو د ښه تشخیص او د معلولیت کچې ته په کتو ورته حقونه وسپاري. موږ وتوانېدلو د مشرانو د شفقت له مخې ځکه هغه زموږ کوم ثقف و هغه ارتقا هغه د ولایاتو په تشکیلاتو کې امریت پر ریاستو باندې بدل شو، یعنی په هر ولایت کې ریاست لرو، مکمل تشکیل لرو، تقریبا د هر ولسوالۍ په کچه مدیریت لرو، مدیر ورته لرو، د دې لپاره چې هغه مستحقینو ته رسیدګي وسي، مستحقینو ته لاسرسی وسي، د شهداو د ورسي او د معلولینو ته د هغو حقوق خوندي سي. د شهدا او معلولینو چارو وزارت له دوی سره د سب شوی شهیدانو او معلولینو شمیر او د امتیازات او معاشونو اندازه ونه خوده. خو د یاد وزارت د مسؤلینو په خبره چې د بودیجې د کموالي له امله یې ټولو معلولینو او شهدا او وارثینو ته په توپیر امتیازات لیږلي دي. د شهدا او معلولینو چارو وزارت وای هغه کسان چې معلول دي د معلولیت کچې له تشخیص او پیژندنې وروسته ورته حقونه ورکول کیږي. شهدا او معلولینو وزارت وای د دغه حقونو لپاره 3.5 میلیارد افغانۍ بودیجه ځانګړې کړې ده.